السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گرانو قدم کو زیم ستا سرور ستا سمرگری نظام الدین دا وقت د خپل کمن خان روڈ سره قدمونو د مونږ روان دي درګه ته په درګه کې زمونږ ته چای انوایټ کړیو او مرګری دې د مسافر دې د مسافرانو راغلي دې د پیاز روڈ سي ته بزو التا شاید صحافی روم موجود دی او عبدالصمد سیب هم موجود دی نور ګنج په مرګری هم راغلي ستاسو صبح دا غو سره ملاقات کو د مونږ سره پلان نو سه پروگرام مخ کې شیر کړئ او د ملکان خلا بدر ته خیر جبن خلا بدر ته خیر څنګه پلان ځای کمن خان روډ چرته ضروره جبن تا جبن ته بزو او جی ها مسافر ته سلام میسج ورکی کنه سلام علیکم بس والله دی خوشاله ساتي والله دی کمن ها جی قدر مونږ ته ما د خدمت ته زندګی د جون مرګره دی کمن خان رو خپل روزمره مزدوریم کوي په ایمان خپل چې کم دی بچول اساسم کټي او دغه شان کم دی د خدمت لیوانې دی رو نه پخنې دی نه په ګرمه دی قدر مونږ ته دې کمن خان په نننې پروګرام چې کم دی مخ شیرم کوي لایکم کوي من خانه دا د جبن نزدېلار د پدې نو جوړارې کو ها به شورم وروځو ها جبن ته ډارې لاړو دا په پدې شورم نو جوړارې کو پېټرول باندې کم خرچه وشي دا ټنڈېل له کده مونږ ډارې ته ځې نه چې کم دې جبن ته لارو دې او من خان واځي نه روړه ډارې کوتل نه دي پکارو ډارې کوتل نه دي پکارو ها ها زه باندې ملکن باندې مزو ته ملکن خو نه پر د خيو شپې بهشتې پو تاسو د ولار دی یو ولار چې نور دا لار دی دا له ګورې دی خو ګورې دا ګاډي لار دی صحیح شو ګاډي دې ولار دی ایا ولار دا کنا پرې ختم دا ته وسو وای کنا چې پرې ختم لار کوزي کو پرې ګاډي باندې روډ دې ځان نشو وځل روډ ګاډي ګاډي روډ بده کمن خان وو چې روډ پدې روډ باندې زو ځان نشو وځل پدې لار باندې قدر من پدې روډ باندې زو راځي ملکن سورنګ بر دم خيو بیا برته کم دې جبن غلام خيو دا په خوانې لار د خدای وای چې وای ځان وځو نا او پدې باندې زو ها قدر من راځه مونږ کلی لري راځه مونږ وطن نه په مونږ ګران دي دا خوله وطن دی ډېر زبردست وطن دی دا جنت یو ټوکر ده ماشاءالله کمن خان وروي شروع دا لار مې خو خره زمام دا لار خو خره دي ضروره بیا نه شم
وا الته کې مونږ راغلو او تاسو مونږ سټین په څنګه پر او کمیل خان روډ کې کم مونږ غاړه ناشته دا وخه کمیل خان سی مو ډېر مننه کمیل خان غاړه ناشته او دې کم دې غاړه په دروازه کې رئیس ته ما دې قدر بونو دغه وا دا کمیل خان روډ سره مونږ د بڑخیل را روان شو تاسو په ملکن خولامو خړلا او بیا هم د ملکن سرنګم درته مو خو بیا دا غیره په شری دی خوړالو د خپل مرګرو خوالا او شاید صافی سی بم زمون سره موجود دی شاید صافی سی وو د خولاګانو مزي خو تاسو واغستل او مینوال بم چې کم دی هغه ګوره او مسافر په کلی وطن د نن او د کلی وطن نه بهر سمې سي جوړ کول غواړي ډېر ډېر مهرباني ډېر ډېر شکریا د نظام بای ادا کو د ایاز خان ادا کو د فیاض بای ادا کو چې وی په دوبه کې ژوند کوي او خپل سمت سی وو څنګه کې زمون سره ایاز او ټول مرګري ولال دي قدر مند او د شان کې لري محبت په یو بل کې وساتای د یو بل سره ورولې وساتای اور دنیا پانی ژوند دے کیا خبر ہے چھ مرگو دا ژوند اس پتہ نہ لگی نو پخپل جمدانہ مال جسم رمستا سنا کی گلا کدا سے سنگ زمگا صحابیان مرگری ولال دے دیش بیا کی صحابیان تو سب سپورٹ کی اگا دا خلق تے قدر منو کل چھ دیش نا خوش گوار وا کی را کی ہم سوق کی زمو سپورٹ ران اگا خلق تے چھ کن زمین دا ویڈیو تے غمون چھ کی او دا مخ کی خلق تے رسی زمو سپورٹ ران داری من گ دی خلق چھ سوما ہم شکریا ادا کو اگا کمر حقیقت الفاظ نہ ٹھیک تے جی سوما ہم من گ دی شکریا ادا کو ایمان جا کمر نہ من گ تا سو دیر دیر شکریا ادا کو اللہ دے تا سو جن جن نظر کی خدای دې تاسو له سره جانې درکې ټول مسافر دي دا غوي دې الله تعالی خپل کلی د خپل وطن ثواب وکي او خدای دې دا هغه پرم د خپل ځان خیال ساتي څوک چې ځان خیال نه ساتلی دا دې مونږ تاسو په دمه خیال ساتو السلام علیکم ورحمت الله